دامین تلویزیون قدر من لیدونکو السلام علیکم نن یکشم بعد دیر لسه و تلور نوی مهیج مریسکال دا میزانیت لی دمیشتی دولسه ما او داروان دوزر پیندلسه میلادی کال دا اکتوبر دمیشتی چلار منتا دا قدر من لیدونکو ساس پام را آرام دی ساتو مهم خبرون تخبو پال کی رجو دو چو مهم خبرنو دا سر جب پلو کندهار والی وای دیر پینزه کلن کاری پلان تر بشپل دا ورس تبا دیره پر مختایی کارنو پایل کری ملی پوز خبر ورکوي چې په سوهیل کې یو زر یو سل یو اتیا وسلوال مخالفین وژلي او د هلمند چارواکو وایي د لشکرګاه ښار امنیتي دنده به لوستې او تکړه روزل سوي پولیس پر غاړه واخلي. اوس هم بشپړ خبرونه وړاندې کوم چې شیبه خالقي بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار والی د سیمه ایزو ارګانو د خپلواکې ادارې د معین سره ولیدل. کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د افغانستان اسلامي جمهوریت د سیمه ایزو ارګانو د خپلواکې ادارې معین کې معین چې روزګان ولایت د نوي والی د معرفي مراسمو ته تللی وو د یکشنبه ورځ کندهار ولایت ته راغی. نوموړي د کندهار والی سره د خپل کار په دفتر کې پر داسې مهال ولیدل چې د روزګان ولایت مخکنی والی هم ګډون درلود. په دغه پام کې د سیاستار محتبي رپورټ. په یاد لیدنه کې لومړی کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د سیمه ایز ارګانونو د خپلواکې ادارې معین عبدالملک صدیقي ته ښه راغلاست ووایه او د دې ولایت د بیلابیلو پرمختیایي چارو او کارونو په اړه یې ورته معلومات ورکړه. ښاغلی عزیزي وویل دلته یې د ټولو امنیتي ځواکونو د مسؤلینو سره ګډ همغږي رامنځته کړې چې له مخې یې دښمن په دې ولایت کې ماتې خوړلې او د مخامخ جګړې توان یې د لاسه ورکړی دی. د ده په خبره د ښې حکومتدارۍ د پلي کېدو لپاره یې هم هلې ځلې ګړندۍ کړې او نور هم ژمن دی چې د دې ولایت خلکو ته په لیرو پرتو ولسوالیو کې ډاډمن امنیت او ښه حکومتداري رامنځته کړي. والي ښاغلی عزیزي همدارنګه د خپلو راتلونکو پلانونو په اړه د سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې معین ته معلومات ورکړه او ویې ویل چې پنځه کلن کاري پلان تر لاس لاندې لري چې په بشپړېدو سره به یې زیات پرمختیایي کارونه پلیسی. وروسته د سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې معین عبدالملک صدیقي هم په دې ولایت کې رامنځته سوي وروستي پرمختګونه د ستاینې وړ وبلل او ژمنه یې وکړه چې هغه ستونزې چې دوی پورې اړه لري د ځان سره به یې وړي او د حل په موخه به یې لازمې لارې چارې لټوي. باید وویل شي چې سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې معین روزګان ولایت ته د نوي والي محمد نذیر خروټ د معرفي مراسمو ته راغلی وو چې پر مهال یې کندهار ولایت څخه هم لیدنه وکړه. کندهار والی ملي سوداګر او صنعتکاران د کندوز د جنگ د پولیسو سره د مرستې ته وهڅول. کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د یکشنبه ورځ وروسته تر ماپښین د کندهار ملي تجارانو صنعتکارانو او د صنفي اتحادیو د مسؤلینو په لیدنه کې هغوی وهڅول چې د کندوز د جنگ د پولیسو اوسیدونکو سره مرسته وکړي. په دې لیدنه کې تجارانو هم د ولایت مقام دغه اقدام وستایه او په دې برخه کې د هر ډول همکاري او مرستې چټر وټکاوه. په دغه بشپړ زیاته ولی محمد انوري په چمسوي رپورټ. په لیدنه کې لومړی کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د کندوز پروان حالت خواشینی څرګنده کړه او د هغه ولایت اوسنی حالت د ژوند لپاره سخت وباله. هغه چې په همدې موخه د یکشنبه په ورځ د کندهار ملي تجاران صنعتکاران او د صنفي اتحادیو مسؤلین ولایت مقام ته وربللي وه غوښتنه وکړه چې د کندوز د جنګ ځپلو سره دې د وخت تر بده کومک وکړي. والی ډاکټر همایون عزیزي وویل چې افغانستان د یو بدن په شان دی او هر ځای چې خوږ وي نو ټول بدن ورسره نارامه وي، نو په دې وخت کې باید د کندهار شتمن کسان هم د کندوز د جنګ ځپلو سره د وخت تر بده کومک وکړي. ښاغلی عزیزي وویل اوس هم داسې کسان شته چې غواړي د سمت ژبې او قوم پر اساس تعصب رامنځته او زموږ خلک سره بیګانه کړي، خو موږ باید هغه کسانو په وړاندې ودرېږو او په جواب کې د خپلو خلکو سره کومک وکړو. کندهار والی وویل چې د دې مرستې لپاره به ستاسو له منځ څخه یوه کمیټه جوړیږي تر څو دغه مرستې په شفاف ډول سره تر مستحق کسانو پورې رسېدلې وي. هغه د دې مرستې په رسولو کې د خپل اړخه ملي تجارانو ته پوره ډاډ ورکړ. په دغه لیدنه کې کندهاري تجارانو، صنعتکارانو او د سیمپي اتحادیو مسؤلینو د ولایت مقام دغه اقدام وستایه او د خپل اړخه د هر ډول همکاري ډاډ وړاندې کړ. د سوداګری خون رئیس حاجي نصر الله ظهیر او نورو تجارانو په خپل وار سره وویل چې دوی ته هم د افغانستان هر برخه د خپل کور په شان ښکاري او د هر ولایت اوسیدونکو دوی ته د ورونو په شان دی، نو لازمه بولي چې د کندوز ولایت د جنگ د پولیسو سره هم د اسلام دین مذهب او هیوادني مسلط پر اساس کومک وکړي. د دې په وینا په تیر وختونو کې هم د هیواد په بیلابیلو برخو کې د طبیعي آفاتو او جنگ د پولیسو سره ورته مرستې ترسره کړې دي. تجاران وویل د هغه کسانو په وړاندې به هم مبارزه کوي چې غواړي زموږ په منځ کې شمالي او جنوبي تعصب رامنځته کړي.
د غونډې په وروستیو کې پریکړه وسوه چې د دې مرستې د راټولولو لپاره به د سوداګرۍ خونې په ګډون د ټولو تجارانو، صنعتکارانو او د صنفي اتحادیو د مسؤلینو څخه به یوه کمیټه جوړوي تر څو د دې مرستې په راټولولو او ویشلو کې د شفافیت څخه کار اخیستل سوی وي. کندهار والی د خاکریز ولسوالۍ د خلکو سره د هغوی په ستونزو خبرې وکړې. کندهار والی ډاکټر همایون عزیزي د یک شنبه ورځ د خپل کار په دفتر کې د خاکریز ولسوالۍ د چنار د کلي د اوسیدونکو سره چې د خپلو ستونزو د حل په موخه ولایت مقام ته راغلي وه ولیدل. د نوموړو خلکو غوښتنه دا وه چې تېره اونۍ په سیمه کې افغان ځواکونو عملیات ترسره کړي او ځینې کسان یې له ځان سره بیولې دي. دوی وویل په یادو کسانو کې د دوی د کلي لس ځوانان هم بیول سوي دي چې په خبره یې هغوی ټول عادي ژوند کوه او د هیڅ وسله وال ډلې سره یې تړاو نه درلود. هغوی د کندهار والي څخه وغوښتل چې د هغوی په رایله کولو کې ورسره مرسته وکړي. کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي نوموړو سپین ږیرو او قومي مشرانو ته د شراغلاسو ویلو تر څنګ وویل چې د دې موضوع څخه خبر سوی او په اړه یې امنیتي ځواکونو ته لارښوونه کړې چې په اړه یې خپل تحقیق ترسره کړي او که چیرې نوموړي ځوانان مجرمین نه وي ژر باید خپلو کورنیو ته ورخوشي کړل سي. والي وویل هیڅ وخت بېګناه هیوادوال چې کوم جرم ونه لري زندان ته به نه بیول کېږي. هغه داراز د نوموړو خلکو د غوښتنې د لاشه څېړلو لپاره د ملي امنیت رئیس ته لارښوونه وکړه چې د نوموړو خلکو سره د نږدې وګوري او هغه کسان چې په خطا سره راوستل سوي وي تحقیقات ځینې ترسره کړي او که جرم یې ثابت نه سي ژر تر ژره خوشي کړل سي. راغلو کسانو هم د کندهار والي څخه مننه وکړه او د ژوند په چارو کې د لابریالیتوب هیله ترې وکړه. ملي پوځ په سهیل کې 1001 اتیا وسله وال مخالفین وژل سوي دي. د 215 متر قلور دو قمندان تورن جنرال د اوچا وفادار د څرګندونې د یوې خبرې غونډې کې وکړې. نوموړي وویل د دولت وسله وال مخالفینو ته اوښتې ځاني زیان په تېرو شپږو میاشتو کې رسېدلی دی چې ملي پوځ په دغه موده کې د دښمن دوی مهمې زیرمې هم چې ګڼې وسلې او مهمات پکښې ځای پر ځای سوي وه نیولي او له منځه وړي دي. نور حال د نثار احمد احمدي په دې رپورټ کې. په سویلي ولایت کندهار کې د 215 متر کلي اردو قمندان تورن جنرال داود شاه وفادار د یکشنبې په ورځ د یوه خبري کنفرانس ته لارې وویل چې افغان پوځ د تېرو شپږو میاشتو په موده کې د سویلي زون په څلورو ولایتونو کندهار، زابل، روزګان او دایکنډي کې د وسلوالو مخالفینو د ځپلو په وړاندې مرګونی عملیات کړي چې په پایله کې 1101 تنه بهرني او کورني شر اچوونکي او تروریستان چې د هیواد د ځمکني بشپړتیا او ملي نواميسو لپاره ستر خطر وو د بېلابېلو پوځي عملیاتو پر مهال له منځه وړي دي. وفادار زیاتوي دښمن دوه ځله د هڅه وکړل چې د روزګان ولایت سکوت ورکړي مګر دوی شوم پلانونه په خپل وخت پرشن کړي او د سختې ماتې سره مخ کړي دي. 1101 تنه د جګړې پر ډګر وژل سوي، 1120 تنه ټپیان سوي، 90 تنه مشکوک نیول سوي او همدارنګه 2,618 بېلابېل ډوله مهمات سپکې او درنې وسلې او دوه مهم ډیپوګان چې وسلوال مخالفینو به د زون اکمالات ورځنې کول هم له منځه وړي دي. د زون پاساته چې موږ عملیات دلته کړي دي یوولس سوه یو اتیا نفره د وطن دښمنان له بین څخه تللي دي. 1,020 نفره د وطن دښمنان زخمیان سوي دي. 90 نفره یې مشکوک نیول سوي دي. 2,498 ماینونه موږ کشف کړي دي. مختلف مهمات چې د دوی زموږ لاس راوړي 2,864 فیره مهمات د دوی زموږ لاس راوړي دي. 14 ایکم مخابرې چې موږ یې دي کې څلور یوازې په سراب کې د تېرې میاشت په جریان کې ونیوله. 950 موټرسایکله د دوی څخه موږ نیولي دي او د دښمن دوه ډېر غټ ډیپوګان له بیلې تللي دي. دښمن دوه ځلې په روزګان کې د یو دسیسې په شکل کوښښ وکړي چې روزګان ته سکوت ورکړي. یو د جوزا په میاشت کې وه چې دوی سخت تلفات متعامل شوله او د دوی پلان ناکامه شو. بل په سنبوله کې او زموږ مسله قوتونه په ډیره میړانه په ښه جرأت او په د خپل وطن د عشق په خاطر باندې جنګیږي او غرور یې ډیر لوړ دی چې نن موږ په خپله مستقلانه دي پاکو د خپل وطنه. دغه لوړ رتبه پوځي جنرال وایي دا د سیمې د استخباراتو لخوا تپل سوې نایلان سوې جګړه ده او د هیواد دښمنانو همیشه ثابته کړې چې د ملکي خلکو د استوګنځایونو څخه د سپر په توګه کار واخلي او همدغه لامل دی چې افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونه کله ناکله د عملیاتو پر مهال د ستونزو سره مخ کیږي. هغه د یادو عملیاتو پر مهال د حساب د هوایي ځواک د حمایې خبره هم وکړل چې د افغان نظامیانو سره یې د جګړې پر مهال کړې ده. بیا موږ په مخ خان چې دوی د خلکو مابین کې ځای نه نسي. دا موږ په مخ کې خان دی.
دوی د ملکی خلکو په کورو کې نه ننوځي، دوی د ملکی خلکو نه په زور، ته پوښتنه وکړه، دوی د ملکی خلکو نه په زور ډوډۍ اخلي، دوی پر هغو باندې وشه راوله کړې دي، ولې دوی په هغو د هغو څه په زور پیسې اخلي؟ دوی د تاریاکو یعنې د مواد مخدر حامیان دي. یو وخت یې د مواد مخدر خبره ډېر رادول، وزرد پر بامو یې وکړه، ولې دوی څه د هغه عایدات په لاس راځي؟ چون دوی ناکامه شوي دي. زه د افغانستان ټول ملت ته بیا خاصتا د لوی کندهار یعنی دغه زون جنوب زون د دغه څلورو ولایتو مسؤلینو ته، خلکو ته، سپینږورو ته، دوستانو ته، خوندو ته دا ډاډ ورکوم چې جنګ دوی بایللی دی، جنګ موږ ګټلی دی، او د دوی ته فقط تش تبلیغات پاتې دي. نوموړي پوځي جنرال ملت ته ډاډ ورکړ چې د زون په کچه د ملکي او نظامي ادارو ترمنځ پوره همغږي موجوده ده او د قانون په چوکاټ کې عمل کوي، او هیڅ کله به دښمن د دې موقع پیدا نه کړي چې د بهرنیو بادارانو شوم اهداف دلته پر موږ باندې تعمیل کړي. هغه پر افغان زلمیو غږ وکړ چې د ملي ځواکونو څخه ملاتړ وکړي، د هیواد او ملت ساتنې د عالي روحیه په درلودلو سره د دغو ځواکونو لیکو ته ځانونه سوق کړي. د کندهار ملي امنیت ریاست څلور تنه ترهګر چې په کندهار ښار او ولسوالیو کې د دولت ضد ترهګریز فعالیتونه ترسره کول نیولې دي. د کندهار د ملي امنیت ریاست مسؤلین وایي چې دا د څلورو تنو ترهګرو څخه دوه یې د زابل او دوه نور یې د کندهار ولایت اصلي اوسیدونکي دي چې په کندهار ښار او ولسوالیو کې د دولت ضد ترهګریز فعالیتونه ترسره کول. د ملي امنیت ریاست مسؤلین همدارنګه زیاتوي چې یاد څلور تنه د کره استخباراتي معلوماتو پر اساس نیول شوي دي. نیول شوو کسان هم هر یو ګل محمد مشهور پنانی، د نور محمد زوی اصلي افیلی د کندهار د شپږمې ناحیې، کریم الله د ولی محمد زوی اصلي د زابل ولایت د شهر صفا ولسوالۍ افیلی د پنځمې ناحیې، عبدالحکیم د غلام جان زوی اصلي افیلی د کندهار ولایت د شولکوټ ولسوالۍ د تنبی کلی، او ظاهر شاه د جیلاني زوی اصلي د زابل ولایت د شهر صفا ولسوالۍ افیلی د کندهار ولایت د نهمې ناحیې اوسیدونکي دي. نیول شوو کسانو پر خپلو جرمونو اعتراف کړی او مني چې په کندهار ښار او ولسوالۍ کې د دولت ضد فعالیتونه ترسره کول. دغه راز په کابل کې د حقانی ترهګري ډلې د دوو ځانمرګو بریدونو مخه ونیول سوه. د ملي امنیت له ریاست څخه په یو خبر سوي خبر پاڼې کې ویل سوي چې حقانی ترهګري ډلې د دوو ځانمرګو بریدونو د ترسره کولو په موخه دوه ځانمرګي بریدګر کابل ښار ته لیږلي وه چې موخې ته له رسېدو وړاندې ووژل سول. برید کوونکو هوډ درلود چې د کابل ښار د نهمې ناحیې په اړوند سیمه کې د ګمرکاتو د ملي پولیسو د روزنیز مرکز د رخصتۍ پر مهال ځانمرګي بریدونه ترسره کړي، خو وړاندې له دې چې خپلو چلدونکو توکو ته چاودنه ورکړي، د ملي امنیت له ریاست د موظفینو لخوا د مخامخ نښتې په ترڅ کې له منځه وړل شوي دي. د روزګان یو ولی وایي د کار لومړیتوبونه مې د امنیت ټینګښت او بیا رغونه ده. د روزګان یو ولی تر معرفي وروسته ژمنه وکړه چې د دغه ولایت د امنیت ټینګښت او بیا رغونه به یې په لومړیتوب کې وي. حاجي نذیر خروټي څه موده مخکې د ولسمشر اشرف غني لخوا د روزګان ولایت د نیو والی په توګه ټاکل شوی و. په دړه پامو کې د حمیدې ریحان راپورت. نوموړي د تلې پر دولسمه د سیمه ییز ارګانونو ادارې د مالیه او ادارې مرستیال عبدالملک صدیقي لخوا په داسې حال کې معرفي سو چې په دې اړه جوړې شوې غونډه کې ځایي چارواکو پخواني والي قومي مشرانو او مخورو برخه اخیستې وه. صدیقي وویل محمد نذیر خروټي د سیمه ییز ارګانونو ادارې په وړاندیز او د ولسمشر په حکم د روزګان والي ټاکل شوی دی. له دې مخکې امان الله تیموري د روزګان د والي په توګه دنده ترسره کوله. هغه له نوي والي وغوښتل چې د پخواني والي په څیر د دغه ولایت له ټولو قومونو سره یو ډول چلند وکړي او د قانون له مخې خپلې کړنې مخې ته بوزي. دغه را صدیقي د دغه ولایت له خلکو وغوښتل چې له نوي والي سره په ټولو چارو کې همکاري وکړي او خپلې تجربې ورسره شریکې کړي. د روزګان پخوانی والی امان الله تیموري نوي والی ته د شراغلاس ترڅنګ د دندې مبارکي او ډاډ ورکړ او ویې ویل چې هر ډول همکاري به ورسره کوي. ټاکل شوي نوي والی محمد نذیر خروټي له ولسمشره د مننې ترڅنګ ژمنه وکړه چې خپل مسؤلیتونه به په ښه توګه پر مخ وړي. د هغه په وینا په دغه ولایت کې د امنیت ټینګول به یې د کارونو په لومړیتوبونو کې وي. دغه راز د بیا رغونې او اصلاحاتو په برخه کې به هم ځانګړي اقدامات ترسره کړي. خروټ د روزګان له قومي مشرانو او ولسونو وغوښتل چې ورسره همکاري وکړي. دغه راز د لشکرګاه ښار امنیتي دنده به لوستي او تکړه روزنیزو پولیس پر غاړه واخلي. د هلمند امنیه قومندان دا خبره د یو سلو دیرش تنه
ساتربانانو د فراغت پر مهال وکړه. د وویل دا سرتیری له دولسم ټولګي څخه فارغ دي او شپږ میاشتنۍ فوجي روزنه یې ترلاسه کړې ده. له د پوینا روزل سوي او مسلکي پولیس به نوره هم په ملکي او قانوني توګه د لشکرګاه ښار امنیت خوندي کړي. بشپړ زیات جواد اوري په راپور کې. د لشکرګاه ښار د پولیسو د ښوونیز مرکز ته 130 تنه ساتلمنان د یو لړ جوړو سو مراسمو په ترڅ کې فارغه سوه. پر همدې مهال د هلمند امنیه قمندان پاسوال نبی جان ملاخیل د ولایتي شورا رئیس محمد کریم اتل غړیو او پوځي مسؤلینو برخه درلوده. په غونډه کې د پولیسو د ښوونیز مرکز مشر سمونمل سید محمد نعیم هغه وویل چې فارغ سوو سرتیرو ته یې د شپږو میاشتو په موده کې پوځي او دیني زده کړې ورکړې دي. د ده په وینا فارغ سوي سرتیري په پوځي او ملي روحیه سنبال دي او کولی شي چې د امنیت په ټینګښت کې مهم اقدامات وکړي. د شپږ میاشتو مسلکي زده کړو وروسته نن دوی فارغ سول او خپلو کتابتو ته معرفي کېږي چې د هغه د قمندان صاحب امنیه په هدایت د ښار د انضباطو کتا د دوی اوسه جوړېږي او د ښار ټول ښاریان وروڼه به د دوی د خدمتو څخه برخوردار شي او دوی به د هغوی دپاره شپه ورځ نه ستړې کېدونکې هلو ځلې کوي او د هغوی د سر مال عزت او حیثیت ساتنه به کوي او د هغوی احترام به کوي. مشرانو به احترام کوي، پر کشرانو به شفقت کوي او د هغوی د سر مال د امنیت تضمین به کوي. د هلمند امنیه قمندان پاسوال نبی جان ملاخیل وویل فارغ سوي ساتنمنان به یوازې د لشکرګاه ښار د امنیت دنده پر غاړه ولري. ملاخیل وویل چې یادو سرتیرو ته به پوره جنګي او پوځي تجهیزات په واک کې ورکړل سي. امنیه قمندان په دې ولایت کې د پولیسو مسلکیتوب او جنګي مورال د ستاینې وړ وباله. د هلمند امنیه قمندان له قوله چې روزل سوي پولیس افسران به په لشکرګاه ښار کې د اسلامي ارشاداتو او قانون پلي کوونکي وي. د پوینا چې د لشکرګاه د امنیت ساتونکي په خواني سرتیری به ولسوالیو ته د دندو لپاره ولېږل سي. هغه قوي روشنفکره طبقه په همدغه دوره کې ده چې د دولسم سینه فارغ سوي دي او راغلي دي د خپل وطن او ننګ و ناموس دفاع په خاطر باندې نظامي زده کړه کړې دي او نن ورځ فارغ. د ولایتي شورا غړي بشیر احمد شاکر وویل چې شورا او ولسونه د خپلو سرتیرو تر شا ولاړ دي او هیچا ته به اجازه ورنه کړي چې خپل شوم فعالیتونه ترسره کړي. د لپاره سو سرتیرو غوښتل چې د خلکو سره په ښه چلند ترهګرۍ او تروریزم ریښې او ځالې ړنګې کړي. څوک چې د ډوډۍ د پیدا کولو دپاره د لزرو کالدار په مقابل کې ستاسو په مقابل کې جنګ دی ولا بله ایسته کې دې پر بنیاد باندې جنګ په شمالي ولسوالۍ کې تاسو مېړنیو او باتورو زمریانو په هغه ځاګې کې روژې په خوله سهار او ماښام د وطن د دفاع او ملي نواميستو دفاع لپاره جنګېدل. داسې سربازان مې په تاسو کې پیدا کړل چې اتلس شوه ورځې خوب نه وکړي. دا جنګ د عقیدې پر بنیاد جنګ، دا د وطن د ملي نواميستو لپاره جنګ او دا د دې خاورې د ساتلو لپاره جنګ. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مهاله 13,800 سرتیري د لشکرګاه د پولیسو د ښوونیز مرکز څخه فارغ سوي دي او 368 تنه تر روزنې لاندې دي. فارغ سوي سرتیري دا مهال په بېلابېلو سیمو کې پر دندو بوخت دي. برخه د زابل ولایت اوسیدونکي وایي هغه وعدې چې د ټاکنو پر مهال ورسره سوي وي نه دي ترسره سوي او باید چې نوي دولت ورته پوره پاملرنه وکړي. په دړله زابل یعقوب شرافت راپور کړی. د زابل ولایت اوسیدونکي وایي له نوي حکومت څخه یې پراخې هیلې درلودې خو تر اوسه پورې د کوم بدلون څرک نه لیدل کېږي او پکار ده چې دولتي مسؤلین پر خپلو وعدو وفا وکړي. د زابل اوسیدونکي وایي د اشرف غني له ولسمشر کېدو راهیسې یوازې د زابل والي او مرستیال والي بدل سوي خو د ملکي ادارو ټول رئیسان پر خپلو چوکیو پاتې دي او هیڅ تغیرات نه دي راغلي. دوی وایي د پراخو اصلاحاتو او بدلونونو هیله یې درلوده خو لا هم هغه کسان چې په فساد ککړ دي او د بې کفایتۍ تورونه ورباندې لګېدلي په ریاستونو کې په کار لګیا دي او هیڅ ډول قانوني سزا نه ده ورکول سوې. د خلکو په خبره چې د زابل والي باید د فساد مخنیوي ته جدي پاملرنه کړې وای او هغه کسان چې شکایتونه ورباندې سوي او په فساد کې لاس لري عدلي ارګانونو ته وروپېژني او پر ځای اهل او پاک کسان په دندو مقرر کړي. د زابل اوسیدونکي وایي د نوي والي په راتګ سره د دې ولایت خلکو ته یو شمېر ژمنې ورکړې وې خو تر اوسه د هغو ژمنو د عملي کېدو کوم مثال دوی نه ده لیدلی او دولت ته پکار ده چې د وعدو پر ځای په عملي توګه خلکو ته خدمت وکړي او حالاتو ته تغیر ورکړي. ولا لکه کوم چې نوی والي صاحب راغلی ده او خلک ورته
لیوالو یا خوشحاله و سینما والی براسی په ادارو کې به تغییر راولي او په ملکي اداراتو کې تر اوسه پورې هم هغه فساد روان ده، هغه زاړه رئیسان دي، تر اوسه پورې داسې کوم بدلون نه تسترګو کېږي. نو خلک خدای شته ډېر مایوسه دي د دولت څخه. نو د دولت څخه دا غوښتنه کوي لکه کوم چې موږ ته نوی والی رالېږلی ده، نو د ټولو خلکو دغه هیلې دي، د ټولو ولس دغه هیلې دي چې په اداري ارګانونو کې تغییر ورته راولي او نوي خلک په ځان ته وګوموي اداري فساد ورکړي. زموږ په نظر باندې که چېرې والي صاحب غواړي چې په زابل کې کار وکړي، نو والي صاحب باید په زابل کې کار اهلي کار ته وسپاري. په کومو ادارو کې چې مشکلات دي، اداري فساد دی، د هغه دپاره باید الیزلې وکړي، د هغه باید مخنیوی وکړي. هغه کسان چې خلک شکایتونه ځینې کوي یا ولس شکایتونه ځینې کوي، هغه باید څارنګوالي ته معرفي کړي او نور دغه د انډیوالۍ د پروګرامو څخه لاس واخلي چې په دې رئیس ته پلاني صاحب خوا بدېږي، په دې رئیس ته پلاني صاحب خوا بدېږي. د والي صاحب څخه مو غوښتنه دا ده چې دوی باید د تېر حکومت یا د تېرو والیانو په شان تر تش په نوم وعدو څخه تېر شي. دوی باید د عمل میدان ته راووځي، عملي کار وکړي. هر هغه څه چې دوی غواړي پر ژبه ووایي هغه باید په عمل کې هم پیدا کړي. یعنې که مثلا دوی چا څخه د کوم څه د جوړېدو یا د کوم کار وعده ورکوي، هغه باید دوی په عمل کې پلي کړي. نو زما دا غوښتنه ده چې نور د تشو وعدو پر ځای باید دوی عملي کار وکړي. د زابل د ولایت شورا رئیس حاجی عطا جان حق بیان هم د خلکو ستونزې پر ځای بولي، خو د اصلاحاتو په نه راوستلو کې مرکزي دولت ګرم بولي. ښاغلی حق بیان د دې ولایت ډیری مسلمین په اداري فساد کې ښکېل بولي او د مرکزي دولت څخه غوښتنه کوي چې په دې ولایت کې بدلون او اصلاحات راولي. د ولایتو په سطحه چې کوم چارواکي دي لېږلي دي ولایتو ته، هلته یې ګمارلي دي په دندو باندې، هغه هم په خپلو وظیفو کې پاتې راغلي دي. ولس له کومو غلو او فساد او رشوت څخه په عذاب و، هغه اوس هم ادامه لري، هغه غله په هغو ځایو ناست دي. مثال بې زابل درته راوړو، کوم رئیسان یا کوم هغه مرجع چې زابلیان ځینې په عذاب و یا شکایت کوو یا ثبوتونه په لاس کې درلودو، چې دیارلس کاله کېږي دا خلک خیانت کوي او په اختلاس اخته دي، هغه خلک اوس هم پر خپلو دندو ګمارل شوي دي او خپلې دندې پر مخ بیایي. له مرکزي دولت هم دا غوښتنه ده چې د ولس غوښتنو ته جواب ووایي او جواب دي ووسي. د زابل ولایت مسولین هم وایي چې د یو شمېر ستونزو له امله نه دي توانېدلي چې په دې ولایت کې پراخ تغیرات راولي، خو په پلان کې لري چې ژر خپلې ژمنې عملي کړي او اصلاحات راولي. د زابل والي محمد انور اسحقزی وایي له راتګه یې یوازې درې میاشتې تېرېږي، چې په دومره کمه موده کې د ټولو ستونزو له منځه وړل سخت دی او نور وخت ته اړتیا لري. هغه زیاته کړه چې اوس هم خلکو ته ډاډ ورکوي چې په دولتي ادارو کې به فساد ورکوي او هغه کسان چې په فساد کې ښکېل دي هغوی به له دندو لرې کوي. د ده په خبره چې په تېرو درو میاشتو کې یې له 300 تر 400 پورې نوي کسان په دولتي ادارو کې مقرر کړي او د پوهنې په برخه کې هم پرمختګونه راغلي، خو په هغه کچه نه دي چې خلک ورته اړتیا لري. د اووه دېرش کالو خرابي، د جنګو خرابي په درو میاشتو کې ناممکنه ده. ما په کراتو ولس ته وعده ورکړې، اوس مې دا وعده ده چې زه به د خیانت مخه نیسم او ځان به په خیانت کې نه داخلوم. اوله ورځ ما د زابلیانو سره وعده کړې وه چې د یوه دسمال سره غلی یم، د یوه دسمال سره به ځم، انشاءالله په خپل وعده باندې وسم ولاړ یم. تغیرات ډېر مشکلات موږ د تاسې لرو، په امنیتي ستونزو کې ډېر مشکلات لرو. په دوو درو میاشتو کې تغیرات راتلی نه شي. ما په اداري مجلس کې هم نن خپل ټولو رئیس صاحبانو ته وویل چې اوس موږ ته چې د عمل وخت دی چې باید په کار باندې شروع وکړو. زه امیدوار یم چې هغه کارونه زموږ په وس او طاقت کې، داسې کارونه به ولس ته عرضه کړو چې انشاءالله د هغوی اعتماد به هم راباندې راشي. چې په درو میاشتو کې موږ توانېدلي یو چې 300-400 مامورین په وظایفو باندې وګمارو، دا غټه لاسته راوړنه ده. او معرف کې انکشاف شوی، بیا هم لکه دغه ده چې زابلیان ضرورت ورته لري، په هغه اندازه نه. موږ به نیمګړتیاوې پوره کوو، کوشش به کوو چې په کارونو د هر رئیس په کار کې چې نیمګړتیاوې، هغه به اصلاحات راولو انشاءالله. د زابل اوسیدونکي په داسې حال کې د دولت څخه د جدي اصلاحاتو غوښتنه کوي چې د ولسمشر اشرف غني د حکومت یو کال پوره شوی، خو د سوو ژمنو څخه ډېرې لږې تر اوسه عملي شوي دي. یعقوب شرافت، د کندهار ملي ټلویزیون، زابل.
اوس هم خبرتیا د امنیه قمندانۍ خبرتیا د کندهار ښار او ولسوالۍ ټولو هغو خویندو ته چې د دولسم ټولګۍ څخه فارغ وي او غواړي د ملي پولیسو په لیک کې شامل سي خبر ورکول کېږي چې د افسري کورس لپاره داخلي شروع کېږي یا د فارغې نیکولی سي سبا د دوشنبې په ورځ څخه بیا د روانې میاشتې تر دیرشمې نېټې پورې د امنیه قمندانۍ د جلب او جذب قمندانۍ ته تشریف وروړي. قدر مردن کو دې سات خبرنم په همدې ځای پاتر سيشت بیا خوري معلمان پاتوخ مونږ نیکمرغه.